د امن د خ فکر خاوندان برا سره وی بادشاہ بشم ګوري با جهان برا سره وی دا واړه خایستونه به قائم په خپل مقام وي د ټول خایستونه د سرخان برا سره وی دا شوی دا هم کیږي دا به وشي حکم نور سره پیریان برا سره وی انسانان برا سره وی د هیڅ کمی بنوي هر یو سیز به برابر وی جنت جنت ماحول به وی جانان برا سره وی یو سو داسې د سوز داسې د درد ټپې به وکړي یو سو داسې خواږه خواږه یاران برا سره وی او دولته کائنات که د مزور ډکې خو بیا هم چې زړه لرم نو خامخا ارمان برا سره وی او جنتونه شته ثواب شته هم وبال شته بیا هم بعضې خلکو ته دې خیال شته او خوشحالۍ بلا موده وشوې چې تلي خو غمونه راسه څه ناڅه پیل حال شته لا خو چا واده پرون د راتلو کړې لا خو اوس هم د یو چا راتلو ته کال شته یوه تنه یې نور هر وزار پوره دی سره غرمه هم شته هم بیره شته هم ټال شته لا خو چا واده پرون د راتلو کړې لا خو اوس هم د یو چا راتلو ته کال شته یوه تنه یې نور هر وزار پوره دی سره غرمه هم شته هم بیره شته هم ټال شته د دې غر اوبو مې خونده خولګۍ جوړ کړو په دې سیمه کې د چا د خولې کنګال شته د دې غر اوبو مې خونده خولګۍ جوړ کړو په دې سیمه کې د چا د خولې کنګال شته که په خوله دې راته هر څومره انکار دی خو په زړه باندې دې ښکلي څه سوال شته که په زړه دې راته هر څومره انکار که په خوله دې راته هر څومره انکار دی خو په زړه باندې دې ښکلي څه سوال شته پښتو ورکه د زهیره پښتون مل دی نه په دې خاوره شالۍ ښکاري نه شال شته که د قسمتونو د جهان ښاپیرۍ چرته لاړې څه شوې زمونږ د ارمان ښاپیرۍ چرته لاړې کوه قاب چا وران کو قصه دې کوه مه چپ کېږه ما درته غوږ ایښې قربان ښاپیرۍ چرته لاړې کوه قاب چا وران کو قصه دې کوه مه چپ کېږه ما درته غوږ ایښې قربان ښاپیرۍ چرته لاړې او وخته د هغه ناشنا عشق قصه دې څنګه ختمه کړه چرته دې ورک کړو تورابان ښاپیرۍ چرته لاړې وخته د هغه ناشنا عشق قصه دې څنګه ختمه کړه چرته دې ورک کړو تورابان ښاپیرۍ چرته لاړې او په ښایستونو د دې چم څه بلا پرېوتله خدایه زمونږ د دوران ښاپیرۍ چرته لاړې په ښایستونو د دې چم څه بلا پرېوتله خدایه زمونږ د دوران ښاپیرۍ چرته لاړې او څه لیونۍ د تیر دور کیسې مه یادوه دولته چرته یې روان ښاپیرۍ چرته لاړې تمه نمه خو د لحظې لحظې حساب به درکم ځکه خدای چرته مخامخ کړو نو جواب به درکم یاره له تا خو به دا ټول کائنات وشرمیږي او ما لا ګلاب لاس کې نیولې چې ګلاب به درکم د ګلونو خار دی دې ته ملغلرې راځي دلته په خوله د سړي خامخا سندرې راځي ستا احترام دی دا چې مخې ته دې چپ ودرېږم ګینې نو ما له هم جواب ستا د خبرې راځي ستا احترام دی دا چې مخې ته دې چپ ودرېږم ګینې نو ما له هم جواب ستا د خبرې راځي ستا د پټکي د غورځولو نیت یې بیا کړی دی زما پښتون لالې خبر کوي چې لښکرې راځي او زه ته قسم ورکړه چې ستا بېګار د زړه نه کوي دلته که څوک هم راځي خانه ستا د یارې راځي دلته کې ژوند هم په پیسو کېږي دولت یاره خو زموږ مرګ له هم روپۍ راځي ډالرې راځي د دردونو خاریه د پیره ځو د دردونو خاریه د پیره ځو تورتم خور دی شړق شیبه د پیره ځو دا سړی جوړ په سجده کې چا وجلې را خوره پې مسله ده پیره ځو دا سړی جوړ په سجده کې چا وجلې را خوره پې مسله د پیره ځو دواړه لاس یې په رخسار خواره پراته دي په دعا باندې اوده ده پیره ځو دواړه لاس یې په رخسار خواره پراته دي په دعا باندې اوده ده پیره ځو لا منزل کوم دی مزل کوه سړیه لا خو لویه فاصله ده پیره ځو ارمانونه مې په یو ځل ټول وجلي په یو ځای جنازه ده پیره ځو ارمانونه مې په یو ځل ټول وجلي په یو ځای جنازه ده پیره ځو چې په چا باندې ژوندی ته دولته هغه هم در باندې مړه ده پیره ځو میاشتې څه کلونه انتظار ستا نظار رخصت راکړه که نه دې وي اختیار ستا نظار ما هم په جړا ځان مړ که ته هم خاورې ایرې شوې سلګۍ سلګۍ راولېږي ریبار ستا نظار او بیمار دی لا د زړه په مرض هغسې اخته دی بیمار دی لا هم هغسې بیمار ستا نظار او بابا دی جرګه څرنګه رخصت که سر اوچت که اقرار دی ورته وکړو که انکار ستا نظار سترګې ډکې او په خوله کې سلګۍ تصویر دی سترګې ډکې او په خوله کې سلګۍ تصویر دی د لیونی په لاس کې
بیا د لیوانه تصویر دی سوره سادر تار تار گریوان و ببر سر جانانه دغه زری زری زما د زندگی تصویر دی سوره سادر تار تار گریوان و ببر سر جانانه دغه زری زری زما د زندگی تصویر دی بیا بیا می وکاتو بیا بیا می ورته وجړل غربت تا کی می سستړی د زوانه تصویر دی سای ختلې دا رحمت په زنګونانو پروت دی د مسافر لالی په غیږ کې دا بی تصویر دی سای ختلې د رحمت په زنګونانو پروت دی د مسافر لالی په غیږ کې دا بی تصویر دی ماتې وزرې جال ورانه بې اسرې پرته ده په یو کاغذ باندې د جنګ او د مرغۍ تصویر دی ماتې وزرې جال ورانه بې اسرې پرته ده په یو کاغذ باندې د جنګ او د مرغۍ تصویر دی دولته جون مې جون ته نه پرېږدي ډېر ستړی شوم دولته جون مې څه بلا د خاموشۍ تصویر دی غېږه غرونه غرونه راورېږي ستا خواږه خواږه یادونه راورېږي ما د خپلو سترګو مخې ته نیولې په تصویر دی بارانونه راورېږي امیدونه مې سلګۍ سلګۍ سا اخلي ارمانونه ارمانونه راورېږي امیدونه مې سلګۍ سلګۍ سا اخلي ارمانونه ارمانونه راورېږي په دې خاوره که قدم ږدي نو په وروږ ده دلته مر کېږي سرونه راورېږي یو مینه ده او بلې انتظار څومره ګران دی توبه خدایه توبه مې ده دا کار څومره ګران دی یو خپله بې وسي ده ژوند د هره کاره ویستم او بل پکې د خان کاکا بېګار څومره ګران دی یو خپله بې وسي ده ژوند د هره کاره ویستم او بل پکې د خان کاکا بېګار څومره ګران دی قربان دې شم چې ښکلي درنه هر طرف ته ګرځي رښتیا وایه په دې حال کې روزګار څومره ګران دی پورې به چې داسې په ارمان به رانه پاتې شي ژوند به رانه پاتې شي جانان به رانه پاتې شي او مینځ کې د بې قدرو قدردان به رانه پاتې شي درده تا به یوسم خو درمان به رانه پاتې شي وزي وخت کې احساس یو د ځان سره لګیا ده چې دغه لیونۍ سیرې ګریوان به رانه پاتې شي زي وخت کې احساس یو د ځان سره لګیا ده چې دغه لیونۍ سیرې ګریوان به رانه پاتې شي رابشی کنه رابشی کنه خو ما بستل انتظار خو خال د ننګي د غسوران برانه پاتې شي زیوخ کې احساس یو د ځان سره لګیا ده چې دغه لیونۍ سیرې ګریوان برانه پاتې شي ما به د دې کلي نه پخوا کډه وړلې وه بس خدای یو څو کسه یاران برانه پاتې شي ما به د دې کلي نه پخوا کډه تړلې وه بس خدای یو څو کسه یاران برانه پاتې شي او خدای مکه چې زه د بې دولت چاته سینګار شمه خدای مکه چې دغه د زړه خان برانه پاتې شي کله یې خپو ته چغې وکړي کله سر لراشي لکه ماشوم په توره شپه بند شوي ور لراشي دلته کې هیچا هم د امن پیغام را نه وړلو خو چې څوک هم راشي نو شور لراشي شر لراشي دلته کې هیچا هم د امن پیغام را نه وړلو خو چې څوک هم راشي نو شور لراشي شر لراشي یاره مرا یاره خایست دی ټول د مخ ځمکه ته ځان را ټول کو لکه د ورځې خایستونه مازیګر لراشي یاره خایست دی ټول د مخ ځمکه ته ځان را ټول کو لکه د ورځې خایستونه مازیګر لراشي او درمان لالا شیر دی پکې چې یو درد د ځان سره بلا بلا دردونه روړي یو درد بلا خبرې وکړي چې پر هر لراشي یو درد د ځان سره بلا بلا دردونه روړي یو درد بلا خبرې وکړي چې پر هر لره شي دواړه سړي دي خو په دواړو کې تضاد وګوره یو سړی لاړ شي میکادی له یو منبر لره شي دواړه سړي دي خو په دواړو کې تضاد وګوره یو سړی لاړ شي میکادی له یو منبر لره شي او چرته یې زړه نه لګي ګرانه بېله تا په جهان دولت زړه چاو دی ستړی ستړی د یار تر لره شي.